اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې کوم موږ ټاپک دا د کمپیوټر او لیپټاپ په باره کې ده. کمپیوټر او لیپټاپ موږ څرنګه چلو نو ټول نوله موږ به اوس لیپټاپ چې دا به ریفریش کوو. نو ریفریش کولو طریقه ده د رایټ کلیک کو چې رایټ کله کلیک دلته بیا فرش لیکلی فرش نه کلیک کو دغه سره ریفریش کیږي. هغه نه بعد چې کوم کیبورډ باندې اف5 بٹن لیکلی اف5 چې کله تاسو پریس کوو نو هغه سره ریفریش کیږي. یغه نه بعد دلته به راشي اوس ماوس ته. ماوس چې کوم دا پوینټر د دغه پوینټر ته موږ ورته یو کارسر لیکن ماوس چې کوم ټوټل درې بټن یو شي سیټ ته یو کین سیټ ته یو په منځ کې درمیان چې کوم ګول بټن دی دغه ګول بټن ته موږ ورته یو چې مخ ته غډیږي داسې مخ ته شاته درومي دغه بټن ته موږ ورته یو سکرول بټن. دغه چې تاسو ته مخامخ سکرین په نظر راځي دغه سکرین ته موږ ورته یو ډیسکټاپ او په ډیسکټاپ چې کوم تاسو ته فولډر په نظر راځي دغه فولډر ته موږ ورته یو آیکن. یغه نه بعد دا د موږ سٹارټ بٹن د په دې سٹارټ بٹن شي مکمل دالته ټوله پروګرامونه موجود دي او سٹارټ بٹن سره چې کوم دالته تاسو ته تور پټۍ په نظر راځي. په دې پټۍ شته تاسو به ګورو دغه پټۍ ته موږ ورته ټاسک بار او په دې شته تاسو دالته ګورو دالته وای فای کنیکټ کولای شو. وای فای کا کنیکټ کوو نو د وای فای باندې کلیک کو او که موبایل هاټ سپاټ کلیک کوو نو په دلته کلیک په موبایل هاټ سپاټ باندې. یغه نه علاوه تاسو دلته چې کوم سپیکر دی دغه आवाज دلته کمولای شو زیاتولای شو او دلته لیکلي دی بیا انګلیش چې کله تاسو لیکای کوو په کمپیوټر شي یا په لیپټاپ شي نو کچره تاسو انګلیش لیکایو کوو خو انګلیش کلیک کوو که اردو لیکای کوو خو اردو دلته کلیک کولای شو نو موږ بیا واپس انګلیش کلیک کوو. یغه نه بعد دلته ډیټ او ټایم چې دلته تاسو ډیټ ټایم چینج کولای شو. یغه نه بعد تاسو ته بدلته په ډیسکټاپ باندې مختلف قسم تاسو فولډر په نظر راځي نو دا فولډر موږ به څرنګه غټو څرنګه بیا وړو. یغه طریقه دا ده چې دلته په ډیسکټاپ باندې بیا رائټ کلیک کو نو ویو دا دلته به ویو راشي. ویو چې کله راشي دلته بیا چې کوم پوینټر د سی دا بیا دلته ورو دلته بیا په لارج باندې کلیک کو نو دا فولډر زیرو مړواله مکمل لارج لغټس له دا فولډر موږ لږ تر دغه نه وړو کې کوو نو بیا به رائټ کلیک کو او ویو ته بلاړ سو. ویو ته بدلته میډیم باندې بیا کلیک کو نو دا فولډر موږ باندې وړې سله کله دغه نه تاسو نور وړو نو بیا به رائټ کلیک کو او ویو ته بلاړ سو. ویو نه بدلته بیا لاندې راشو سمال آیکن نو تر دغه نه به نور وړې سي نو ما میډیم کړي ځکه دي چې د سکرین شي بیا تاسو ته چې کله ویډیو ځکه تاسو ته په نظر صحیح راځي نو دغه لپاره ما لږ غټې کړي دي میډل کړي مې دي. یغه نه بعد چې کوم موږ دا آیکن دي دا مطلب دا یو سیټ ته نه دي اوس دا موږ یوې کونې ته ورو نو دا په کومې طریقې ورو نو بل ترتیب دا پراتی دي په ترتیب سره نه دي پراتی نو بیا به موږ رائټ کلیک کو او ویو ته بلاړ سو او ویو نه بسې د لاړ سو دالته لیکلي آټو ارینج آیکن نو په دغه بیا کلیک کو نو دا مکمل موږ فولډر چې دی آیکن دی یو سیټ ته لاړې. اوس دا فولډر چې دا موږ یو سیټ ته راوړو خو دا فولډر ایوي کونې ته نه را درومي نو موږ به څه کوو موږ به داسې چلو کو چې دا کومه موږ فولډر ده بیا به موږ ویو ته لاړ سو. ویو نه بعد موږ بیا لاړ سو آټو رینج ته دلته به لیکلي آټو رینج چې موږ ان کلیک کو نو بیا به موږ دا فولډر واپس را درومي. اوس یې ګوره دا فولډر چې تاسو کوم چې تورو په آرام سره درومي ټیک ده. یغه نه بعد چې کوم موږ دا په سکرین باندې کوم موږ آیکن دي نو دا آیکن چې دا موږ ختمو نو دا ختمولو طریقه څنګه موږ به داسې طریقه وکړو چې بیا به موږ رائټ کلیک کو او رائټ کلیک نه بعد سیده لاړ سو چې کوم پوینټر دا به سیده ورو دلته به لیکلي ډیسکټاپ شو ډیسکټاپ آیکن نو دا موږ چې کله ان کلیک نو دا مکمل فولډر به تاسو آیکن دا مکمل ختمي سي. یغه نه بعد دا آیکن خو ډیسکټاپ نو مکمل ختم سلی فولډر نو بیا واپس موږ بیا څنګه راولو نو رائټ کلیک پکو او ویو ته بلاړ سو. ویو نه بلاندې سیده راشو دلته شو ډیسکټاپ آیکن نو دا چې کوم موږ فولډر دی مکمل آیکن دی مکمل واپس راغله. یغه نه بعد چې تاسو سره کومې دا په ډیسکټاپ باندې آیکن دي نو دغه تاسو کا نام ورکاو کا ډیټ ورکاو یغه په حساب سره برابر نو دلته ویو ته بلاړ شو دلته لیکل دي سارت بای کا نیم ورکو خدا تاسو کومې فولډر آیکن دي نام په حساب سره په ترتیب سره راځي کا سایز په حساب سره آیټم ټایپ او ډیټ چې کوم دا کته تاریخ ورکو خو تاریخ په حساب سره به ترتیب سره دا فولډر تاسو ولې را درومي. یغه نه بعد دلته لیکل دي پیسټ مطلب دا چې ته اوس دا
یو فولډر دا یو جنې بل جته پیسټ کړئ. نو دا به څرنګه پیسټ کړئ، دلته به رایټ په دغه فولډر به رایټ کلیک کړئ، نو دلته به لیکلی کاپي، دلته به کاپي کړئ او دلته به بیا رایټ کلیک کړئ او دلته به پیسټ کړئ. نو دا فولډر تا ولا رااله. او کته دا سکه چې دلته فولډر دغه شی مکمل ختمه او بل جته اوري، نو دلته به بیا کې رایټ کلیک او دلته به کې کټ چې کټ کې به دغه جنه تا فولډر ختمه سي او بل جته برازي. نو دلته پیسټ کا، نو دلته دا فولډر رااله او الته چې کومه فولډر پیله واجی نه ختم سله. او کیدای شي کله کله داسې چې سړی نه غلطي سره دا فولډر ډیلیټ سي، نو دا فولډر موږ نه ډیلیټ سله اوس دا به واپس څرنګه راولو. نو دلته به ریسایکل بین باندې بیا ډبل کلیک کې، نو دلته تاسو چې کومې فولډر دی فولډر ته چې کومه ډیلیټ وای 123 کاپی والا دا به موږ بیا رایټ کلیک کو او دلته به ریسټور باندې کلیک کو. نو دا فولډر موږ ولا واپس رااله. نو دا فولډر موږ واپس رااله سکرین ته. یغه نه بعد فولډر به موږ څرنګه جوړو، نوې فولډر موږ به نوې فولډر دا جوړو چې رایټ په کلیک کو او دلته باندې رایسو، دلته به لیکلی چې نیو نو موږ داین سیټ ته دروم، دلته لیکلی فولډر بیا کلیک کو. اوس که دغه ته نام ورکولای شي خو ورکه 88 ورکه باریا کلیک او کته دا رینیم کوي، مطلب بل خپل نام ورکوي، بیا به رایټ کلیک او دلته به راشي رینیم ته. رینیم باندې بیا ته 45 ورکړه یا نیم ورکوه چې څه خپله مرضي ده دا دې ورکړه. یغه نه بعد دا فولډر چې دغه فولډر مکمل شیپ موږ بدل کوونکی دا مطلب دا باندې چې زیړ تاسو ته په نظر راځي دا چینج کوونکی دا بل آیکن موږ ورته چینج کوو، یا مثال درخت یا کمپیوټر یا کیمرا. نو په دغه به رایټ کلیک کو، رایټ کلیک ته چې کړئ دلته به رایسو لاندې پراپرټیز ته، پراپرټیز باندې بیا کلیک کو، دلته به رایسي کسټمایز باندې به دلته کلیک کو. کسټمایز باندې چې کله کلیک کړئ دلته به لیکلی چینج آیکن، په چینج آیکن بیا کلیک کو. نو دلته به تاسو ته مختلف قسم آیکن را درومي، چې کوم آیکن تا خوښي په هغه ته کلیک کوه. یغه نه بعد دلته کا بروزر باندې کلیک کوو، نیټ نه تاسو لوډ کوو، خو نیټ نه چې کوم تصویر یا تاسو لګولای شو. نو دلته موږ یو درخت په درخت مو کلیک کړئ بیا اوکې، یغه نه بعد بیا اوکې. اوس دا چې کوم تاسو فولډر تاسو ته په نظر راځي دا مکمل ونه جوړ اسله. نو نن پرې موږ چې کوم ټاپک دا نن پورې دا بیا به ان شاء الله مخته چې کوم ویډیو جوړو بل د چې نه بیا شروع کوو. او کدا ویډیو تاسو خوښ شوي خو سبسکرایب او لایک کول مه هېرو. والسلام، خدا حافظ.